دا خلق په توندی چرته روان دي، ویل یې دا د خپلو خواهشونو غلامان دي. ملنګه د لونګو څانګې لارې د چا ساري، ویل یې څوک هم سینه دي لقا خورا روان دي. ملنګه دا ګټان زلفې درانه باڼه او ټک زړه، ویل یې دغه ټوله لامتونه د باران دي.